السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. څنګه یې تاسو ټول ملګري؟ نو یار دلته مونږ ډېډې راټولو او ډېره زیاته ګرمي ده یار، بالکل کنه کار رانه بالکل نه کېږي. او دلته تاسو کتی چې یار بالکل زما حالت کنه خولو نه ډک شوی یم زه بالکل. نو راځئ چې اوس مخکې کار کوو. نو یار دلته زما پلار ارام دی، هغه هم ډېډې ټولې زما ټول ورګان ارام دي. او دلته مونږ نن در پایا ګولې د هغې باندې ډېډې تېدو دا نوې د مزدورانو مطلب هغه راوته دی په دې باندې ډېرې ډېرې ګېډې جوړې شي. هسې چې یو انسان یا زیات نه زیات څلور ګېډې جوړې شي خو دا مونږ داسې وړو. اوس به تاسو ګورئ چې مانې مونږ لوټ کوو او تاسو ته خو چې سم به دا اوړې شي په هغې باندې. نو اوس به زه ډېر ارګان ته ووم او ګرمي ډېره زیاته وه یار، بالکل کار نه کېدو. اوس ګورئ چې داسې به اوړي دا او دا د لسو شلو کسانو حساب مطلب مونږ سامان په یو نمبر پایا باندې اوړو. نو فائدہ شوه که نه شوه دا په ماته کمنټ سیکشن کې ضرور تاسو ووایئ. نو جو ګورئ دا دواړه ارګان زما ارام دي او دا هلته به دا ګېډۍ اوغورځئ. نو دا به ډېر ایزي شي او هلته زما پلار ولاړ دی نو هغوی به دا ګېډۍ بره اوړي په دې ډېرو ګېډو باندې. نو جو ګرمي ډېره زیاته ده او بالکل کې کار نه کېده، مونږ پنځه کسانو بیا هم کار نه کېدو. او یار بالکل کنه په ما سترګې اونکې تورې نه شي، هغسې سترګې را باندې تورې دي او بېخي له بنا راتله څنګه کار وکړم. مونږ ډېر سلو سلو کار کوو، بیا وینا پس مونږ مجبوره شو او مونږ دو مزدورانو ته کار وکړو. او دو مزدوران راغلل او هغوی دا کار مونږ سره سرانجام وکړو. نن خو مونږ دا سوچ کړو چې نن به مونږ بالکل پریشر کوو ته دې ګېډو او الحمدلله څنګه سوچ کړو هغه وشو. او دا تاسو ګورئ بس ګېډۍ لګېږي پاتې شوې دي او زما رو دلته مصروف ته لګونکي موبایل کې. او جی جانی بن تو بس ابھی تھریشر کا ٹائم آ گیا ہے، اس میں تھریشر مونگا کو وہ دادو مزدوران دی اور بس واضح.